د ماسکو نه بهر فضا غمجنه ده او د کراکس سیټي هال ته خلک ولو نږدي. په روس کې د اتوار ورځ د سوګ یا ماتم ورځ وه او د مل جنډه هم نیمکخته وه. د جمعې په ورځ په روس کې شوې د ترهګرۍ پیښه د شلو کالو تر ټولو خونړۍ پیښه وه چې څلورو وسلوالو د ماسکو نه بهر په یو حال کې د موسیقۍ په روان محفل د جدیدو وسلو سره ناتاره ډزې وکړې او ګڼ شمېر خلک یې ووجل او زخمیان کړل. موږ د غم په دې وخت کې د یو بل سره یو ځای ولاړ یو. په رښتیا دا درد نه شي بیانېدی. د روس صدر پوتین ویلي د حملې نه پس یو لستنان به شمول د څلورو وسلوالو نیول شوي دي او دا چې دوی پټېدل او یوکرین اړخ ته روان وو چېرته چې ړومبي معلومات ښایي د دوی دپاره په پوله د ورهوړېدو یوه لاره تیاره کړی شوې وه چې یوکرین ته واوړي. خو د یوکرین صدر زیلنسکی وایي پوتین د دې حملې تور په نورو لګولو دپاره لارې لټوي. دا کوم په زرګونو روسان یې چې په یوکراین کې وژل کېږي هم دا کافي وو. په ملک کې دننه یې ترهګر ودرولي او که چېرې روسان په خاموشۍ سره د موسیقۍ په مسؤلونو کې مرګونو ته تیار دي او د خپلو خصوصي پوځونو نه پوښتنې نه کوي، نو پوتین به هم دغه شان نورې پیغې هم د خپل شخصي طاقت په ګټه استعمالوي. اخوا تندرو ډله د ایشوای چې وسلوالو یې ماسکو ته نږدې حمله کړې او خپلو مرکزونو ته په محفوظه د واپس راتلو نه وړاندې پسونو خلک وجلي او زخمیان کړي او غټه تباهي جوړه کړي. د امریکې یو چارواکي هم د جمعې په ورځ ویلي استخبارات د داعش د دغه حملې د ذمواري اخیستلو تصدیق کوي. په عالمي کچه هم د ماسکو د دغه حملې په کلکه غندنه شوې. په ایکس د یورپی یونین د خارجه چارو ویان پیټر سټانو لیکلي یورپی یونین په کراکس سیټي هال د ترهګرې حملې ډیر غمجنه کړی دی او په عامو خلکو د هر قسمه حملې غندنه کوي. ترک صدر رجب طیب اردوان هم د روس همنصب ولادیمیر پوتین سره په ټلیفون غم شریکی کړي او د روس سره د ترهګرۍ پر ضد جنگ کې د همکارۍ امادګي ښودلې ده. د برتانیې خارجه وزیر ډیوډ کیمرون هم په ایکس د دې پیښې غندنه کړي او د وژل شوي خلکو کورنو سره یې غم راضي کړي. امریکا هم په یو بیان کې په کلکه دا پیښه غندلې ده. امریکا ویلي د هر قسمه ترهګرۍ غندنه کوي او د روس د خلکو سره یو ځای ولاړه ده. د دې نه علاوه اټلی، سربیا، جرمنی، نیدرلینډز، افغانستان، ایران او پاکستان هم په هغو ملکونو کې دي چې په کلکه دا پیښه غندلې او په ځاني تاوانونو یې خواخوږي کړي. په دغه پیښه کې د وژل شوو تنانو شمیر هم 133 ته رسېدلی. سمینه احسن، وایس آف امریکا، ډیوا، واشنگټن ډی سي.